bila jini. بس دغه ډیر زیات تا غدي سم نخ کاری ورس اپ دیر سائیڈ سے دا آغا سائیڈ دا مبیر دیر خخ وز آغا سونه لری دی کم از کم دو تین کلیمیٹر خوب دیزی نی کنه اچی دون مون دیزا سر نخ کاری حدا بیا نخ کاری سدی دی یو بو دی خپل ریفلیکشن شاندیم کوي کنه